ځکه خو ما درته ویل چې ګلخانه زه نه منم دا څوکیدار غل دی زما فکر د خوشحال دی د فکر د مغل دی ایمان به څنګه تیر کې ته په زیړو ورته ګورې د ستا په کلي کور ستا په عزت یې جوړ غوبل دی زما فکر خراب دی که د وخت دومره بدرنګ شو چې کړی ګیدړانو په زمرو باندې یرغل دی زما فکر خراب دی که د وخت دومره بدرنګ شوی چې کړی ګیدړانو په زمرو باندې یرغل دی راشه ټوپک کېږده د خپل ورور در باندې وژني په خدای که دا جهاد وي دا ټول ما او تا ته چل دی او چې کوم ملا په چا باندې فتوا د جهاد وروه نن هغه ملا جان هم د هغو د لارې مل دی دا مو د اسلام او د پښتون وطن دښمن دی هم د دې نړولي پېښور دی که کابل دی دا مو د اسلام او د پښتون وطن دښمن دی هم دوی د نړولي پېښور دی که کابل دی او پروا مه کوه حق ته به حق وایې ګیله منه هېڅوک هم نه دی خلاص چې پوره شوی یا جل دی مونږ په کوم ملک یو خدایا مونږ په کوم ریاست کې یو که د مولانا حساب غواړم کافر یمه چې د مولانا حساب غواړم کافر کېږم که د چیف جسټس نه په عدالت کې انصاف غواړم د عدالت توهین دی که د فوجي نه حساب غواړم غدار یمه نو مونږ چاته فریاد وکړو خدایا چیرې لاړ شو دا څو کاله په موږ د غدارې ټپې لګېږي دا څو کاله په موږ باندې څه نه وشول څه نه دي را باندې روان نو موږ چاته فریاد وکړو د چا نه امن وغواړو موږ خو قسم په خدای که دهشتګرد وو نه قسم په خدای موږ غداران یو نو غداران خو تاسو رانه جوړوئ په خپله هغه د حیات پرېغل خبره وایي زموږ دپاره د را د NDS د پیسو هېڅ ضرورت هم نشته زموږ دپاره د پاکستان د فوج د پاکستان د ادارو دا ظلمونه کافي دي چې د کومې په موږ باندې روان کړي دي مه کوئ زړونه مو سوځي په الله قسم د زړه د درد دا نارې چغې وایو څوک لیوني شوي نه یو نه مو ماغزه خراب دي دومره بېغیرته نه یو قبایل یو تاسو ته مو ښه تاریخونه یاد دي خو مونږ غلطي کړې ده په هغه تاریخونو کې مونږ غلطي کړې ده مونږ په څنګه بې ځایه ځای کې قربانۍ ورکړي دي دا علي وزیر دا محسن داوړ دا د منظور پښتون د هغو نیکونو اولاد دی دا د هغو نیکونو لمسي دي چې په کشمیر کې ستا فوج سلنډر شو ټوپک یې کېښودل بلوچ په دې جنګ کې ځان نه اچوو پنجابي په دې جنګ کې ځان نه اچوو او سندي نه اچوو هغه خو هوښیارانو هغه زموږ نیکونه وو چې ورغلل د فوج نه یې ټوپک واخیستل چې د کشمیر پورې وطن یې درته صفا کړو راغی نه فلاټ ورکړه نه مدرسه ورکړه نه پیسې ورکړې نه یوه تنخوا ورکړه د هغې باوجود یې څه وکړل کور یې ځینې وران کړه مدرسه یې ځینې لوټې کړه خویندې میندې یې ورته تور سر کړې د هغې په بدله کې یې دا ورکړل دا د هغه غیرتي نیکونو اولاد دی دا دغه غیرتمندو خلکو لماسي او زامن دي دا منظور دومره بې غیرته دی یا د علي دومره بې غیرته دی یا د محسن داوړ دومره بې غیرته دی د دومره غیرتي نیکه اولاد د دومره غیرتي پلار نیکه اولاد به د انډیا د NDS نه پیسې وخوري مه کوئ خدای ته وګورئ د خپلو پښتنو ته زه وایم دا په پښتونخوا کې د لاندې پښتانه چې دا په موږ پسې خاندي قسم په خدای وخت چې کله راشي لکه مار به یې ګنډم شونډې وخت چې کله راشي لکه مار به یې ګنډم شونډې چا مو چې د پیغلو په وربل پورې خندلې دي قسم مې دی په خدای چې د زرې زرې حساب به غواړو درنه قسم په خدای چې غواړو به یې درنه لږ نن په بنو کې تاسو لیدلی وي انشاءالله په بنو کې تاسو ولیدل چې منظور غږ ورباندې وکړ چې په قرآن باندې غږ وکړئ موږ په قرآن هم وعده ده در سره منظور پښتونه په هر میدان ور ودرېږه دا زموږ حقوق وغواړه د دغو ظالمانو نه اوس موږ ته لار پیداره شوې ده وورونو د غفلت خوبونه مه کوئ په یو بل پورې لاس مه مږئ د خدای خاطر وکئ لږ یعنې ولاړ شئ ژوندي شئ بیدار شئ دا صرف د دغو دریو کسانو کار نه دی د محسن داوړ د علي وزیر د عبدالله ننګیال یا د منظور پښتون د دغو کار نه دی دا اوس د ټول پښتون ولس کار دی اوس به ټول پښتون ولس پورې درېږو که موږ او تاسې یې ملاتړ نه وکړو دا خو درې شخصه دي دا به څه وکړي اوس دوی په موږ کې جرأت واچول اوس یې په موږ پورې ده بس نو موږ څه وکړو موږ خپل سوچ بدل کړو اول زه په کرکټونو پسې سوچ بدل کو په فضل پوسټونو پسې سوچ بدل کو بیا وایو چې یاره PTM لکه چې غلی شوی دی وروره ستا سوچ بدل دی ستا په وطن زړه نه دی سوی ستا زړه نه دی زموږ مثال د مزرې دی مزری چې اول په اور کې واچوې وټسېږي داسې لمبې وکړي بیا چې 2 سکنډه تېرېږي بیا ایره وي بیا مزره ایره شي زموږ د مثال هم د مزرې دی چې څوک ظلم را باندې وکړي پیلغال وطن نه اړوو خو بیا چې 2 ورځې تېرېږي هغه ظلم هېر شوی وي بیا د خلکو په پرېګنډو د خلکو د باسوخ کار کېږو تاسو سوچ وکئ څومره مینه محبت د پښتون ژغورنې غورځنګ د لاسه راغلی کریم افغان
الله دې جنت الفردوس نصیب کړي د هغه په مرګ ټوله پښتونخوا نه لره بره پښتونخوا ټول پرې غمجن وو که افغانستان و که د پاکستان پښتانه ولې قسم دی داسې وخو چې په یو ګاونډ کې به مړی پروت په بل ګاونډ کې به خلکو خادې کولې نن سبا په جنوبي پښتونخوا کې کریم افغان وفات شوی و زمونږ د پی ټي ایم غړی و یعنې پښتون د پښتنو مبارز و یو غیرتي ننګیالی ځوان و په هغه باندې ټول پښتانه غمجن شوي وو وروره دا د دې وجه ده د دې پښتون ژغورنې غورځنګ برکت دی څومره کسان د جیل نه راخلاص شول تاسې لږ د فایده وګورئ په چا باندې د پنسې تورونه کټ شوي وو سینونه ورباندې شوي وو هغه کینسل شول د جیلونو نه څومره خلک را آزاد شول د آیات پرې غل رغایي د ټول پښتون کام بریا ده دې ته سوچ وکړئ ورونو قسم دی که پښتون ژغورنې غورځنګ هسې لګیا وي دا د پښتنو د عزت دپاره د پښتنو د خاورې د پښتونخوا کې د امن دپاره د دې دپاره لګیا دی دا صرف موږ د پښتون کم تاریخ هم نه ګڼو دا د هر مظلوم تاریخ دی هر څوک چې ظلم ورباندې شوی موږ یې ملاتړ کوو